پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جون حالات احوال بینیدو داغا اخلاق داغا خوی داغا کردار پا دے مقصد چی منگ داغا تابیداریو کو پا دے ہر سکی آخرنی خبر دا بینشیوا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با سوچ و فکر کو دا اللہ پا مخلوقاتو کی او دا اللہ پا خبرو کی او دا با دا مؤمنم شانی چی دا با دا اللہ پا مخلوقاتو کی سوچ کی او دا اللہ پا خبرو کی با سوچ و فکر کی ان با انشاءاللہ یو بلنیوی خبر بینو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمت و سکوت دا غی غلی که ناستل و خبر دیری نکول مخی که تو ستیدی ما یو پیر دا خبر زکر کرده و چی دا غی غلی که ناستل او دا بل خبری تا غوگی خوده او دل تری دا غی غلی که ناستل و خبر دیری نکول دیدوانو که فرق تی فرق داری چی ال تا دا بیانی دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بچا خبر کوله نو آقا با تا غوگی خودو غلی بناسو دل تری چی بغیر دا خبری نا دا غی دا طریقو چی اکثر بغلی ناسو دیری خبری باغا نکولی او پا بازو موقو کی بغلی کی دو ولی بغلی کی دو دا خبر بذکر کو انشاءاللہ نو سمت و سکوت تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیری خبری نکول اکثر غلی کی ناستل دا غا دا خبر یاد کی قلت الکلام لگی خبری او طول السمت او دیر غلی کی ناستل دا پا انسان کی دا خیر او دا درنوالی او دا سڑی توب نخدا دا عقل دا خاون دا حکیم انسان مطلب اخیار انسان دا دا نخی او دا دا چی دا خبری لگی کی او اکثر غلی ناسی او کپا خبرو کی فائدہ نی او خبرو کی تا یا دنیاوی یا اخروی سا فائدہ سا آثار پکی نخ کاری نو بیا دا غلی ناسی دا ادب منگتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی خوالے دے لیکن امام بخاری امام مسلم دا حدیث راوڑے دے ابو حریر رضی اللہ عنہ وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویلیو من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیسموت چی سوک پا اللہ بانے و پا آخرت بانے ایمان ساتینو یا دی دا خیر خبر کئی و یا دی غلقینی دولاری دی یا دا خیر خبره گور دا خیر پا دی خبره کی هر صد نرالو کاغ خیر دا دنیا دی او کاغ خیر دا آخرت دی یا خودیس خبرو که چی دنیاوی فائده تی دام سیده ملگرو تری دیس مسئله بین کرد دیس خبره دیو کرد چی دا گوی دا دنیا پا کی گتشتی فائده پا کیشتی او یا دیس خبره کو چی اگه که دا دین خیری او دا خو جو خیر او خیر دی نو دوی ملار تاثر دا اول یسمت یا غلی کینا دری ملار بلا نشتی دری مشتی یا دا خیر خبره او دا خیر پا خبره که هر سدن نه رالو دا دنیا خیر پا کم راگه دا خیرت خیر پا کم راگه یا غلی کینا دا گنجایش پا کی نشتی چی پالتو خبری اوکا دا گنجایش پا کی نشتی چی تا دا گناه خبری اوکا بیهوده خبری اوکا سپک خبری اوکا دا دی گنجایش پا کی نشتی نو عدب داده چی مؤمن لپکار ده اگه تولی که گی عدب و صمت ده غلی که ناستو عدب هر وقت ده خبری کول او پا هر مسئله کی خبری کول ده ده قمقل سلی نخاله هر وقت خبری کول او پا هر مسئله کی خبری کول لکه اسی او مسئله خودی سی پریده چی تبکی غلی شکنه وروز پا دی نپویگا ده ما ده پتی نشتی نو پا مخلی گئے کده دین مسئلہ یو پا کی تگوتی ہوئے کده دنیا مسئلہ یو پا کی تگوتی ہوئے کده سیاست خبری یو تبا کی لگئے کده بلس خبری دا علم یو پا کی تلی گئے ڈاکٹری کی تلی گئے انجینئری کی تلی گئے مکینکی کی تلی گئے پا تجارت کی تلی گئے نو آخر تا نا پاتی سے دی او دا چی پا حرس کی لگئے دے گورے پو امنی پا حرس بان دی بل ہر وقت خبری کول یو خو هر مسئلہ کی خبری کول بل هر وقت خبری کول ایجی گور بدے پا خبرو کی مسئلو پی دادو خیار سڑی نخوا ندا نو زکا یو شاعر دا خبر کردی دا خو عربی کی شعر دے خو ترجمه دا دا انکان یعجیبک السکوت فإنه
قد كان يعجب قبلك الأخيار كاستادا غلي كي ناس دخو خين استانا مخكي دني كانوا درنو خلكم دا غلي كي ناس دخو بیا غم مخکی داوی وی کچرت تپ دی غلی کی ناستو باندې یو پیر پخیمانه شوی او خپه شوی چې رزول غنه ناسوم نو دا به ته یو پیر خپه شوی او افسوس بکې چې ولی زالته غلی ناسوم خو په خبرو باندې به سوس او پیری ته خپه شوی چې ولی ما دا خبرې کړې په غلی کی ناستو باندې چې یو رز به ته پخیمانه شي چې الته مال په کارو چې ما خبره کړې یو پیر به چې ته جون کې راشي دو پیری برایشی خب پا خبرو بندی رشتی رشتی ہوئے وزال جواب ورکی سو سو پیری تف خیمان شوی چی ما ولی دا خبری کردی چی کنا پا غلی که ناستو دی دیر افسوس کردی که پا خبرو نو چی پا خبرو بندی افسوس دیر کی گی نو بیا غلی که ناستو گوری دی کر و سبحان اللہ و حدیث کی رزی دیتا گوک کردی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان نمونه دا کن لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوة حسنة الله استاسو لپاره په پیغمبر کې او خسته نمونه پرته ده هغه تابعداري وکړو امام احمد ابن حنبل یو حدیث راوړی دی د سیماک ابن حرب نه هغه وایي چې ما جابر ابن سموره رضی الله عنه ته وایي اکنت تجالس رسول الله صلی الله علیه وسلم ای ته به کیناستی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره معنا دا دی چې ته به د هغه سره په مجلس کې خو کیناستی شان د هغه د ناستې سو طریقه سوا وی او زبا که ناستم و سر دیر جابر سیماک تو وی او زبا که ناستم فکان طویل الصمت قلیل الضحك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با اکثر غلی ناسو او دیر لگ بے خانده فکان کان طویل الصمت دا زمانگا مقصدی خبره چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کثیر السکوتو یعنی غلی بناسو خبره با آغا خبره کولا چی داغی با زورتو اسی خبری بینه کولی اگورا دا غلی که ناستن دی دا گوری دا عزت یو لوی ذریعه دا آگا سر دیر قدرمونی چی کم سر خبری دیری نکل کنا یا او چی خبر کئی خلکو تا گوگی گدی ولو تا گوگی گدی دیری نکی چی کئی نو آگا بیا سمی خبری کئی او دا چی پا مخلی گئی علی گئی او دو بکیزان لبل گپ لگئی لیکن سڑے خبری کی ویدے پا مکلی گئی ما تری اڈو دے و خراب ری اڈو دے و سوک داوئے سو او دوئی پا خبرم نو پیگو چی سیو زین اسپک سپینگیرے سڑے بے سو کورا خبری تو کوئی نہیں گی مشر سڑے بے سو کورا خبری جو کہ دمرا خبری آگا کیچے خبری قدر نشت ہاں دا خیر خبری کا دیرم شکو دا خیر دا فائدہ پا کی دا اپال تو پا مجلس کی لی گیا و پا مخلی گیا نہ مشرشتی نہ کشرشتی نہ خزشتی نہ سڑیشتی نہ معشومشتی نہ مشرشتی عارضی کی لی گیا عارضی کی لی گیا نہ جمعاتشتی نہ بیٹکشتی نہ دین مجلشتی نہ دنیا مجلشتی عارضی کی تری گیا ادیس رسپخ کہہ رہی او اکثر چی دا خلق دا چا سپت کئی نو اگر پلانے یار دیر دنوں سڑے دے غلی ناسی اکثر خود دار تو اما دا غلی کی ناستا دا درنوالی نخ آل دا چی کل پا کتا دا حکمت خبر کی و دا خبری زورت رایش و بیا خبر کی همیشه خیلی که ناستا چی بس خلی تیلی تالا چی ولی ند خیر خبر کی و ند نسب ند نچا سواوری دو نچال جواب ورکی ند دا گوری دا و خیارتوب نخ ندا نبیه دیسی سڑی بارک اکسی مڑا وی دس در کواز دیوالو انتکی نو دا سینا چی تا بلکل یو بس تالو تا اوروا چی غلی که ناسو سا مطلب دی دا خبری زیر آگئی ویکا چی زی نئی وخی نئی مناسب نئی بس بے پرید دی تا غلی که ناس دوی دا مطلبو نئی چی رسول اللہ سلم با میشی جو غلی ناسو نا لا یتکلمو الا لحاجا خبر بای کولو کو چی کلب دا خبری زورت را آگئی دا زورت با وقتی غلی که ناس دوی دس خ خبره ده دم خ خبره نت اگر دم مشهور مشهور خبره ده پاربی کی من قل کلامه قل لغته ده چه چی خبری لگی ده غلطیانی لگی کنا سوک دیر خطا کی چی دیر خبری ده چی لگی کرلا سن سخوی ده خلی نوزی کنا سبال ہوتا جا خ جوڑش دے بیا دیر سر ٹکی را ٹکی چی ما تا چاوی چی تاکا مجلس کشتا ٹھیکا او سوتا کار کڑے
خو چې خبرې لږې کوي او په سوچ سمج سره کوي نو د ده د ژبې نه هغه خبره راوځي چې ده تللي ده وزن کړي نو سبا له په دې خفه کېږي نه او خفه نه رهوي ما کړې ده خو دغه یو چیرې ده چې ډېرې خبرې کې اکثر خلکو راګیر کړی وي تا ویلي نو او تا ویلي نو او تا ویلي نو او هر ځای کې دی پړ راځي او خود به پړ راځي ځکه چې د هغه د خولې څه پر توا خو نشتي پوه شوې په دې خبره زكى عائشة رضي الله عنها سوي ده حديث امام بخاري امام مسلم روله دي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بارك كان يحدث حديثا لو عده العاد لا احصى پیغمبر صلى الله عليه وسلم بديس خبري كولي كشمارون كي شمارين وشمارولش نو ده چه خبري شمار لكي ومزمزل جاي واضحة او اهمة لگی سر ما خم لگی تو شمار کی او تو سی شماری سا آخر او سی سب شماری او چی لگی خبری کی فائدہ منی کی واضح کی پارامی کی دا طوری خبری بگی دن نرائی نو دا خبری با تشماروں کی چی او دا دا خبر بیان کردی خواہ بلکہ دا رتوی ما کلنا کلا دا خبرینا غلی کی ناستو کی دیر عبرتی او تربیتی او زبرت بیسو مثالون پیش کم چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا صحابہ کرام و تربیت صرف پا خبرو نکو کل بیدا غوی تربیت پا غلی کی ناستو باندی کو دا سڑی دا غلی کی دا دام گورا دیر و خبرو تا اشارہ کئی او دیبانی سوک بوی او خیار او چی او خیار نی اوی غلی نازو نوی کل دا غلی که نسته سی تربیتی لکه تا زمان خوال رالی زمان خوال رالی او ما تا دیده وی چی زب سبا دا پلانه کار کوم او ما تا تا دیده که تو غلی تولا بس تس پوشو دا کار کول خندی بارک اللہ فیک دا بلی او خیار سڑے پوی ابل خوبی اکو غلی ہوئی یعنی ما تا تدا سیوکتو غلی اکتاوی زب سبا دا کارکو ما تدا سیوکتو دا مخرن تا گورا نقشی تا گورا حالاتو تا گورا بیا سوچ کوش دا سڑے ولی غلی کیناس کل غلی کیناس تا دا اقرار نخی لکه ترالی تا دوی چی ما پرون اگا کس لا دا دا سامان ورکڑے دے ما غلط کری دی کسی ہی او زیتا غلیشو سا مطلب دی سی دی زکا که غلط تی کڑی نو غلی که نستو خوزستا غلطی نی شم بیانا ہو او چی غلیشو منو مانا دا چی خبر ہے سی دی او دیسی نور پیم دیر مثالونی خواستی ما تاست یو دو خبری مثالونی پیش کو چی دا غلی که نستم گوری تربیت تی خود او خیار انسان دا پارا لکا رسول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم احوالو لوس چی اگر با اکثر غلیو خبری بے لگی کولی اولی با غلی کی دو گورا کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا سوال غلی کی دو چی داگی جواب ورکول بے نگوختو خو خبینو چی ردی جواب ورکی لگتا دیو کس سوال ورلی یو علم خوالا او تو یرا زمان سوال دادی او دادی او دیسی دو وقتا تا غلی گوری مانا دا چی دے جواب در کولی شی پو غواری نا چی جواب در کی نو دیسی ٹیم کی حال سدے اس کتے دے ازی جواب ندر کوم نا نو دا دین خس سدہ غلی شی یو مثال پیوار او سمرو خواندور مثال دی فتح مکی پا موقع باندی دا ما سیرت پا درسون کی تفسیری دا واقع ذکر کردے ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی مکی تا ورنن و تنو خلکو لے عام امن ور او خلکو تے دا مافی اعلانو کو سوائی دا یوسو کسانو نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی با وجنی و ان وجدتموهم متعلقین بی استار الكعبہ کدا کسانو مدکابی پا غلاف پوری زورنو مندو کنا بیا بیا موجنی دا یوسو زکر چی دوی لو یہ دشمنی کرے وا عکرمہ ابن ابی جہل دا پہ روایت کے سلور ذکر دی
غير كدينا زياد عبد الله بن خطل او يوم مقيس بن صبابة او دويم عبد الله بن سعد ابن ابي السرح ده بروايتك سلور راغلي بيغمبر صلى الله عليه وسلم بواجب عبد الله بن خطل سرسي جلو شو دي جي كلا صحابة كرام ورالان دي كونو دي كابي بغلاف فورين خطو نسعيد بن حريث او عمار بن ياسر دي دوانو من دي كلي دي دا وجيرو دا پارا نسعيد عمار نمخي شو وكان أشب الرجلين زكا چه دي بادا قدوانو كي كم عمر ديو نو دا من دا تيزو فقتلو عبد الله بن خطل مردار کو ادا وقی سخت ما شو مقیس بن صبابة چه دي آغا من دي كلي وي مسلمانانو با بازار كرالان دي كوالتا مر کو عكرمة سي چلو کو رضي الله عنه سمت عبد رضي الله عنه مسلمان شوي ابو جهل زوي دي لا او درياب كي بكشتي باني سور شو وتختيت كشتي كي دسر نور كسانو فدوي باندي چپر علاو موسم خراب شو ديري گد وڈ کرو نو دي كشتي كي چرا كم ملگري ده دنا سنو اغو طول وي وي خالص اللا تچري وي ده ده مشرقينو گره حالو قرآن كم اللا ذكر کرده وي بدو جي سخت راشي بيا ما خالص ياد ده نو دي کسانو يو بلتوي وي اللا تخالص چغي وي ستاسو دا بوتان گره دلت تاسو لسا فائده ندر كي گره دوم ردو خيران وطا پو وغو جي سڑه گم راش اي كريما چي دا خبر واوري دنو ده وي دي ملگرو توي پا اللامي دي قسمي که اللا تا دي خاص بلني زده دي درياب نو ده دي سخت نو ويستم کنا نو اي اللا تاسر زلو از کوما چي زبا دا محمد صلى الله عليه وسلم خواله ورزم او دا غب پلاس که بلاس اقدما او دا غصر ببیعت کوما او اسلام با قبلو او دي سوشو دا بيرا اگه دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله و اسلام قبل کونو دا خبر اسشو ختم شو پاتی شو عبد الله ابن سعد ابن ابي السرح دا گوری نور کسانم دی خود دلتا سیب دی سلور بی روایت کرا گری او زمان دلیلوم دلتا دی عبد الله ابن سعد سی چلو کو اخیارتو بی دوکو چو عثمان ابن عفان بسی ورا او عثمان ابن عفان پا آغا صحابه کرامو کی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی دیر مئین دی ندم سم سڑے کتلو داغه خواله ورغه داغه سره پناه واغسته چیز ده پیغمبر سره بیعت کوم او ما ماب کر اگه بس ما سره اوس موقعی تا بگور عامو خلکو تا مخامخ نشیزه که چیز ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نه اعلان شوه ده کچارا گیر کرنو بیدی نپرید دی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکه که اعلانو که ده بیعت تا پارا اما گا تفصیل جی کرکڑو خلق برات لو زنانه رات لی بیعتونه کون دیم راگه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حیران شو جو دا خود عثمان سر روان راگه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواته او درو عثمان وی یا رسول اللہ بای عبداللہ دا سرم بیعتو که یا رسول اللہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواته سیو کتو بس سیو نوی بولی غلی شو خواخ نوا بارک اللہ فیک خو خیانوا اگر بیاو یا رسول اللہ بای عبداللہ اذا اللہ پیغمبر دسر بیاد کیونکہ بیاو تو کتو او سیوے نوی پا درین پیری چو تو جو بیادی ہو سر اوکو چکل دا عبداللہ لار بیادی ہو سر اوشو او خبر دا اگر ختم شو تا کچی بیادی شو ما پیو شو آر سا ختم شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ملگرو تو کتو وی تاسو کی او خیار سڑے دو چی پا دپسی پاسی دلے ویو دے وجلے وی دا ما چی راگس را بیعت نکونو اشارہ میں ستا کولا صحابہ کرام کو درانا خلقو چی پیغمبر حلال ہوگوی دزان نکار کم زگی کی اگو تی وما یدرینا یا رسول اللہ ما فی نفسی کنو من تستاسو دز رسپتا ہو جیتا سوکو آلائی حلا او مأت ایلینا بعینی کنو پا دسترگا با دی منت اشارہ کردے وی پیغمبر ہوتے ہوئی دا پیغمبر سر مناسب نہیں چی دسترگو خیانت کئی دا اشاری مشاری دا پیغمبران سر مناسب نہیں اشارہ کو مطلب داشو چی زڑکی میں یہو دا و پسترگو کی میں بلد ناس غلی ما او تا اس تا اشارہ کو جو دا خوبے مناسب نہیں
خو چې زه غلی شوم تاسو پوه شوي وئ چې بی بیعت نه کوي خو چې چل بهیي. نو دا اوس ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېده دي د هغه څه نه چې څه یې بدي شي. خفه و د عبدالله نه او غوسه و ورته الله اکبر. او دې چې غلی شو د درون انسان صفت دا دی چې بالکل غلی شو، په سترګو هم غلی شو. په سترګو څنګه غلی شو؟ د سترګو اشاره مو نه کړه، د لاسونو اشاره مو نه کړه. ها بله فایده، موږ په هر واقع کې یو فایده ذکر کوو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حیا د عثمان بن عفان نه. دا اوس پیغمبر دی، دا بل صحابي دی، خو دومره درون انسان دی دا پیغمبر، او دومره حیاناک چې د عبدالله نه ښه خپه دی، ښه ورته غوسه دی، خو د عثمان نه د حیا د لاسه غږ نشي کولی. نو په ځان کې د حیا دا صفت پیدا کوي. دا سپین سترګې، دا کلک سترګې انسان د الله خوښ هم وي. دا چې د سړي مخ ته وردانګي، کله سړی غلی شي د چا د لاسه حیا ولا ورشي، چې دومره قدرمن سړی مې خوا ته راغلی. لکه استاد یو چا سره مسله ده، استاد خوا نه یو کس راغی عزتمن سړی، تا ته د وچ وروره خیر دی. حیا وکړه، د دې سړي قدر وکړه، د ده د راتګ قدر وکړه، د ده د نه نه بس نه نه وکړه. هر څوک دا کلک سترګې، دا قسمه خلک در الله پوه کوم نه، دا بې حیا غوندې انسان نه. استاد عثمان بن عفان مقام کم چې کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقام کم چې دا پیغمبر دی، دا امتی دی، خو دومره درون انسان دی چې دغه صحابي نه ولا حیا ورځي، حالانکه ښه خپه دی او غوسه دی عبدالله ته، خو غږ نشي کولی. ولې؟ د عثمان رضی الله عنه لاسه چې ده راوستی دی. او موږ بعضې لیدلی دي، لکه ته به ورته ووایې کس به ورسره مسله یي، یا به هغه کس هسه غلطي شي، زه خیر دی وروره، معافي کوو، زه د الله دپاره او موږ دې خواله رالو. نه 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 بس دا پرېږده، دا زموږ مسله ده. او دا نه دا او دې دا د درنو خلکو کار نه دی، او نه د حیاناکو خلکو کار دی. تو صدا پتشتی حیاناکو خلکو خواله چې ورشي، وینم سړي ته معاف کوي، قتلوم معاف کوي. قتل درانه خلک، جرګه پسې ورشي کنه، او پلار یې ولا وجلی پلار، او مشران ورشي، علما ورشي، قدرمن ورشي، یره وجي تاسو راغلي موږ وسو وایو چې تاسو راغلي خبره ختم شو. دا د قدرمنو خلکو صفت دی، او د ده ذکر پاتې شي. دا خبره ولا خلک د مرګ پورې یادوي، یره وي پلانې څه ناشنا درون سړی دی، موږ یې خواله ورلو، زموږ خبره غزار نه کړه، د سړی سره ګوله کړو. خو چې ته ونښلی او خپله کې، نو په دې به داسې وشرمېږي چې ټول خلک به دې یادوي. وي لرکه وګړی بېده به انسان دی، ډېر بې حیا سړی. هسې دا یو صفت مخې ته راغی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې حیا به یې کوله. نو ډېر ښه صفت دی، الله دې په موږ کې راولي، دا په ځان کې پیدا کوي. ښه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په یو بله موقم غلی کېدو چې کله به چا هغه څه وغوښتو چې د هغه به ورکولو ته زړه نه و، دیس کې به هم غلی کېدو. لکه خوښه به یې نه وه چې دې سړي ته دا شی ورکړي، بیکې به سې چلو. نور خو هغه دومره کریم او سخي انسان و، دومره کریم او سخي انسان. هغه تېر شوي جمعه تېر شوي کې زما تاسو ته ویلو، یا جمعرات، چې هغه دومره سخي انسان و، که چېرته په دې ورغوي کې صرف سا وي او تاته سا غوښتلی وی، نو سا یې د لم درکوله. خو کله به غلی کېدو، چا به ته یو شی غوښتو غلی کېدو، نو دا شی به د دې سړي سره مناسب نه و. نو هم دومره حیاناک و چې څه چل به وکړو، غلی به شو. نو اوس پوه شئ چې ته یو سړي نه څه شی غواړې او غلی شو، نو څه مطلب دی؟ یعنی نه دی راځي دانی چې ته ونښلی چې بس غلی شوی دی یو، او یا بیا بیا سړي پورې نښته، یو نیم سړي کې دا مرضي ته اوس یو کس خواله ورلې یاره زما دا پلانې شی په کار دی یا پلانې خبر، هغه غلی شو. چې غلی شو نو خو پوه شي چې دا خبر هغه یعنی راضي پی نه دی، نو بیا پورې نښلم ما، بس خبره ده ختمه شو. دا اوس ګوره انس ابن مالک کوي، او دا واقعه ما تاسو ته سیرت په درس کې ذکر کړی و.
بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احوال چې بیانول ما تذکر یو ځکه ما بیان کړو. امام احمد دا حدیث راوړی دی د حنین په غزا کې، د حنین په غزا کې غنیمتونه ډیر او قیدیان هم ډیر، ځکه چې هغوی ځان سره زنانه او ماشومانان ټول لاویستي. نو هغوی چې کله هغه اوله کې هغه مسلمانانو باندې حالات ګډوډ شي، تاسو پته ده اکثر مسلمانان د میدان جنگ نه اخوا دیخوا شي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاتې شي، څو کسان ورسره بیا هغه ملګري راوغوښتو واپس، او الله مشرکانو له شکست ورکو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه ورځ دا خبره کړې وه، من قتل کافرا فله سلبو، چا چې کافر مردار کو نو د دې کافر سره چې کوم سامان دی در دقه سړی شو، توره ډال زغره وغیره او نور. ابو طلحه رضی الله عنه او شه سوار ځوانو د په دغه ورځ باندې یوازې شل کافران مردار کړي او د هغوی ټولو سامان داغستي. هرچې ابو قتاده رضی الله عنه، دغه هم لیکي، ابو قتاده خو مشهور سړی، خو له ده سره چل دا وشو چې یو سړی په دې سټ کې وو، د دې ولي او د دې سټ په منځ کې، او دومره زورور گزارو دغه، دومره زورور چې په دې سړي باندې زغره وه او د اوسپنې هغه ټوپۍ هم وه، خو دومره په زوره گزار یې ولې ورکړی و چې په دې گزار چې دی چې سټ او د ولي په دې منځ کې ولې ورکړی و، دې سړی هم دغه ځای ولې ټول جدا کړی. نو په دې کې بیا دې اخوا دېخوا شو چې دنه دا زغره روانې، نو هغه چا اغستې تلی مسلمانانو کې هغه زغره چا اغستې ده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ویلي وو چې چا کوم کافر مردار کو سامان دغه دی. اوس ابو قتاده رضی الله عنه ګوري چې زغره چی شو، نو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته، یا رسول الله تاسو ګوري دغه زغره چا اغستې ده؟ دې کې یو سړی پاسې دی، یا رسول الله ما اغستې ده، انا اخذ خو دی راځي کا او دغه زما شوه، دی راځي کا دغه زما شوه پریږي. انس بن مالک وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې به چا څه شی هم غوښتو ورکو به، او یا به غلی کېدو او په دغه ورځ غلی شو. ولې غلی شو؟ یعنی دی نه و خوښ چې دا زغره د ده ابو قتاده په حق کې رسېدلی ورکړي، دی نه و خوښ. نو څه شو؟ غلی شو، غلی شو. خو عمر بن خطاب خو نه غلی کېدو، هغه وی لا والله کېدی نه شي، زما دې په الله قسمي، لا يفيئها الله على اسد من اسوده ويعطيكها. دا الله د دین په ازمرو کې یو ازمری راولږي کافر مردار کې، د هغه په نصیب دي ورسي. وبی تالي د ابو قتاده صفت یې وکړو. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلی الله عليه وسلم په خندا شو، وصدق عمر، عمر رښتیا وایي. ګوره دومره حیاناک انسان دی، دا خبره نه شو کولی، خو چې عمر وکړه نو عمر څه وایي؟ عمر رښتیا وایي. نو ګوره دې ځای کې د پیغمبر صلی الله عليه وسلم اوچت اخلاق و، ته دې سړي ته یې ولي ویلا؟ ما تاسو ته وایي که نه چې لږ دا دماغ او عقل استعمالوي، چې دا مخامخ سړی ولي ماته غلی شو، د دې مخامخ سړي د مخ د رنګ ولي سور شو، دا مخامخ سړی ولي ماته وران وران ګوري، دا مخامخ سړی ولي دا سری ټیټ کړی دی زما په مخ کې. د دې هر څه کې اشارات پراته دي، خو په دې باندې د عقل خاوندان پوهي. او چې داسې پوه سړي واوړي چې اشارات نه لوړ وته ونیسي، هغه بیا هم وایي زه پوه نه یم. یا ته څه وایي؟ اشاراتو باندې سړی پوهېږي. دا دومره دروند انسان دی چې اوس دا نشي ویلی چې نه نه یې درکوم. او تا ته پته ده چې هغه دومره کریم انسان دی چې څه دې وغواړي هغه درکوي، او نن غلی شو، نو پوه شي چې راضي نه دی په دې چې تاله یې درکي. ورسېدی به که نه؟ دا یو موقع و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې غلی شوی. ښه، کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو؟ چې کله به ورسره هغه سړي ملاقات کول غوښته چې هغه به ورسره ملاقات کول نه غوښته. یعنی کله به ملګری پسې راغی، یا رسول الله پلانې راغلی، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه غواړي چې د پلانې سره
ملاقات کی نو سی چل بے وکو غلے بشو پدیم پوش لکو زستا خوال درشم سیر پلانی را غلے دے تا غلے شو او زوتا ما وو رازے غلے دے نا غلے دے کو سی چل دے زکر کی اجازت را کولا خو ما تا بے دور ٹکو کیوے لے چی رازی دے سم خیال لے خو چی غلے شو نو سی چل دے اسی یہ خبر ہے تو کما یعنی دا شریعت نہ دے اسلام دا دا عاقل سڑے خوخی دا عقل دا خاول نہیں جاکم سڑے عقل استعمال ہے اخیاری ذکر حدیث کی رازی دا اللہ اچت کارون خوخی او دا اللہ سپک کارون بدیشی دا اللہ گورے دا قمقل توب نہیں خوخ دا اللہ درون سڑے خوخی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم درون سڑے خوخو او شریعت منگ تووی چی دا زن ندرانا او خیار خلق جوڑ گئی پا خبر پوئے گا پا اشار پوئے گا پا حالات پوئے گا سم خیال جی او دا انسانانو خوخی گا نا ساس خوخی گا نہیں خوخ منگ خوخ پا زنی دا جی اللہ زار و قربان شوید او خیار سڑی دا او خیار ملگرے او خیار رور او خیار دوس او خیار خزا او خیار بچی دا خدا اللہ نعمت تا چی چاہتا نصیب کی او چی کلا واوڑی پا دیسو باندی چی زارد لشنکی نو دم بیاد اللہ امتحان دی دا سرے دا اللہ امتحان دی گورا عمر بن خطاب رضی اللہ انتا چا دا خبر ورکڑا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپلی بی بیانی تلاقی کری دا قصہ وطا اسلام علوم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپشو او قسمی مخورو چی کورتا با یومی اشن رازم نو خبر مدینه که دا مشهور شوا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلی بی بیانی تلاقی کردی تی عمر بن خطاب چی سنگ دا خبر واوری دا وی حفصه خو تبا شوا اخبر الوری آدوار وی رالما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی منبر خوالا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا خواهو شاکی خلق را توشوی دی طول پا غم کی دی دا دوم را درانا مؤمنان دی چی دا پیغمبر پا غم کی دوی غم جنی همیشه او چی پیغمبر بخوشحال و دوی بخوشحال نوی طول دا پیغمبر نگیر چا پیر شوی دی او باز پا گیلی گیا دی جاری هم نیشی برداشت کولی پا پیغمبر بانی دا غم چی دا کور نبا هر ناس تا کور تا نزی بس نور سا وسی نرسی جاری وی وی برداشت را نوانشو نوورا لما کما کوتا کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناستا و خلق تی گیر چا پیر شوی دی دا آغازی خوات نجدی نو یو غلام مطلب یو علک ولارو علتا ای دروازی خواکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادم تور رن کیو یو تور کس ولارو پی دروازه بندی وی ما وطوی چی دا عمر دا پار اجازت والا دن نورزو وی اگر دن نور اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر خبرو کرد بیا واپس را گئی وی ما وطوی چی سدی وی ما وطستا زکرو کو خوگلیو وی زی بیارا لی منبر سر کیا ناستا ما خو بیارا نسا بروانوشو یعنی لازم تلق والم دا پیغمبر خواگی کیا نم وی چی ورا لما وی بیا ما کستا غلک تا بیا ما وی یار ورش پیغمبر نتا پوشو که عمر را گلے لال بیا را گئی ما توی چی سی چلے وی فس سما تا وی آقا گلے سیو نوی وی بیا را لما کی راستا بیا را نسا بروانش وی بیا ورا لما ما توی چی نگا خادم تا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا وی چی عمر را گلے وی دن نور اگا چی را گلے وی ما توی چی سیو وی گلے بس وی بیا روان شو امید نور سشو ختم شو وی دگا خادم ما تاوازو کو زروانو میں ما تیوی چی عمر وی مای چی سی چل دے وی قد اذین لکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جرا دیش اجازت کلے ملاو شو دریو پیرون بعد سوال دا دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا دا عمر صلی اللہ علیہ وسلم دولی نگواری ولی دس خبر تا شکو دبا خنور کسام سرنے شکوا کی
نو عمر دا کې دې چې دنه تلې وغلې ناسو او فاګي کې ناسو ها بارك الله فيك زادك الله علما الله يستاهل لك بركات واجي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دې راغې نو دې به د خپل لور خبره ما سره کې او دې نه خو خول چې ما سره دې ټیم کې د بیبیانو خبره شو خپو ځکه یو روایت کې دې سره عظیم امام مسلم راوړی غوږ ته کې دې وی ما غا خادم ته وی یا رباح دا غنوم رباحو دلته روایت کې نوم راغلی چې لاړ شه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اجازه وغواړه وی رباح دنه شو دې کمرې ته وکتو بیا ما ته وکتو وی څه ونه وی وی زه پوه شوم چې اجازه میلاو نه شو وی بیا مې ورته وی چې یا رباح لاړ شه اجازه وغواړه وی رباح ورغه وبې ما توکتو سې ونه وینې زه پوه شوم چې سې ونه وی وی بیا مې आवाज اوچت کو خمې اوچت کو مې چې یا رباح دا وځ دې پر اوچت کو د پیغمبر و وره چې لار شه اجازه توال او ګره دا و وره رباح سبحان الله دا ډیرو خيار انسان چې کوم تاسو یې شریعت ته خيار خلق کو وی رباح دا و وره دا سپزور وی بزور وی وی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم و وره دا و وره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ګوماني چې زه د حفصې لپاره راغلی ما نو په الله مې د قسمې ورته ووایه چې عمر وایي که ستا خوښوي چې دا سټ دې ووایم نو جوړ شم چې دا سټ درې دې ووایم زه دې له نه یم راغلی ګورې هغې خبرې ده زه د هغې سپایي بهنول له نه یم راغلی زه په لور باندې څه کوم یو امر دې ما ته وکړي که ما وله دا سټ درې بدن نه جدا نه کړو بیا دې ما ته وی ورول پیغمبر ته ورسی او خیر انسان تاسو وینئ کنه او خیر سره مزه کی دی پوه شو چې پیغمبر وری اجازه نه ورکه می چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر ووری دی نو وی دی رباح ته اشاره وکړه په سر راضی دی چې دا موضوع به کې نشي به دی راضی نو بیا د نه ورغه اوس دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلې شوی دی وری ځکه چې ملاوی دی نه غوښتل چې سره عمر رضی اللہ عنہ خودم را حیانا کی دے چی وینا وینا خو غلے کی نو چی غلے پاتی شو خوب پوشی چی ملاوی دن نگواری خواہ کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلے کی دو چی یو شے بے نو خواہ یو کار بے نو خواہ کنا یا یو خبر بے نو خواہ اگی کبا غلے شو لکا سہل بن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ وی او دا حدیث امام بخاری امام مسلم امام نسائی را وړی دی سهل وی وی زده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره ناسو ما یو سو کسانو سره خواه کیو یو خزر آلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس یو داری کیو یا رسول اللہ انها قد وهبت نفسها لکا فرع فیها رأیکا اید اللہ پیغمبر دی یہ زنانو تزانی ادو وی دی خپل زان بخل دیتا تا یعنی تو سر سوکا چی بخل ایتا تا نسوکا نکاو سر اوکا نخپل رائی راکا نکاو سر کیو کنا فسکا تا سشو غلیشو اولی غلیشو نیغوختا بس اگر پاسی دا بیا ویا رسول اللہ دی زنانا تا تزان در بخل ایدی خپل رائی ورکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنوی دی کہ یو صحابی پاسی دو یا رسول اللہ کتا سوی نخوا خوی نو زوی جنی ها نو منگ تیرا وادکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس خبری شو رکھ دو خواہ دکا ٹیم پوری گلے چی گلے مطلب جنی دکھوا خواہ تکی چی اگر با ہر کار دا اللہ پا امر کو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتی حل معاکا شئی مال مال دس رشتی کازی تشپان ہے زکی جی وادو خواہ یو نیم سڑی آسی دا ودون شوقی او سو سر جیب کی یی نا او چی بیالا دویم او دریم سلورم وادم او زو وچیلی نو دیبا پکی دیسی لی گیای تا بوی چی دا دری کڑی دی سلورم بسی دی پا انتظار دی او اگا یو بانیشی ساتلی آسی دا مجلس گرمی خزر کول کسی زور والی بیا دو دری سلور سر سرشتی نوی رسول اللہ سبشتی نا غریب صحابی نو الار سے سوالت ہوا کسر سرئی لار
بیر آغی رسول اللہ ویسے نشت اے ویسا ولتا ولو خاتم من حدید کدہ وسپنی سا گوتی لیتا ملاو جیر آولا دا وسپنی گوتی لاڑ بیر آغی رسول اللہ ویدہ وسپنی آگوتی نشت یہ رویت کرا جیو یا رسول اللہ دا سادر را سردے دا کمچے وما پاکی بدن دی نو پیغمبر رسول مسکیش ویچی دا تا دیل ورکی نو تبزان ساچی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی هل معک من القرآن شی قرآن دیتا ید دی سورت نبیو یا رسول اللہ معی سورت کذا و کذا پلانے سورت پلانے سورت پلانے سورت وقد انکحتکها على ما معک من القرآن زی سیش ودازی تاتا پنکا کوما مہر کی دقا کم سورتون جتاتا ید دی دا با دیتا ید دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلیشو دا گرے حیاء دا زکا چی دیرہ گران دا چیو خزی و تزان وربو بخو اگو تسو کی انکار پا خلو مہنے گران کار دا دا گرے پیغمبر تا دا گنجائی شو چاکت زنان زان دیسی وربخلیم شو خودی گران کار دیش تو تا انکارو کی اگوایا نا درون انسان دنو غلی پاتی شو کل دیسی کی گی سلی سر لکی او سلی راشی تا سر خک والواری او زب دوکم او زب دوکم او ستاق کار پا نی نو بیا سلی لی حیاء ورزی چو وزدتا سنگ ویم چی میکوا نو بیا سلی غلی پاتی شی حیاء گوری زدہ تک اینن دیر استعمالو مدار درون خوی دا اللہ جب من کرا ہوئی خواہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گو رکل غلے کے دو چی کلے بے مقام خوراک خوخنو او ذکر ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وی او دا حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے وی ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاب طعاما قد کان اذا اشتہاہو اکلہو وی لم یشتہی سکتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرتا ما ندے لی دلے چی اگر پا خوراک کی عیبون راویس دی دی کہ یہ خوراک بے خوخ جو بے خورو کبے نو خوخ جو غلے بکی ناس تو کبے نو خوخ نو غلے بکی ناس دا بازی سالن و تکی دیگے نا مال گا وڑی او خون او بیاج بگی ٹماتر زیاد کری دی او بیاج بگی پیاج ویش دی او بیاج نیدیزا خوخ جو پرید دا مزے نکی دا خبری او بیا دا دینم بلا سپکا دا تاویم دا خکور کی دن دا ماحول مزن کی چی سوکو نا دعوت ورکی او دے ورشی او بیا روزی او بیا پاکا پس خبری کی اب مرای وخناوا او دائلی راویست او سخاون تکی سائلن نا چلی تا سکی خودو کدی خواخی وی خورا کدی نی خواخ غلی کی نا یرا اللہ دی عزت مانکا سیشو آگا با تیری سی پوشی چی کدی سی دے سی نا موڑ دی سیشو نگو بے دا خبری کول چی سالن دی سی دا ادھگا دی ادھگا دی بلا خبر رہتا دا اکم کلنا کلک سڑے خزی تا ویم چی سالن دی سی پوکا پاٹی ممخا پکوا اور رس تو تا بے دی سو ہے اسی وی یو کار کوا سالن چی پکے مال گا پکے لگا کوا چوا ایسی وہ تدیسی ہوا ہے او لک بگی داورا چاو لک داورا چاو دیسر دائی چی در درنو خلقو سی پت تے لکو جو سڑا ما تو جو لزر خزی نیری گم دا دا یری دو خبر ندر دا پالوانی دا خزی نسو کی یری گی خبر دا سدا دا اخلاقو دا خبر دا حیاء دا خبر دا سڑی توب دا چی دومر دی غریب زن ستڑے کردے دے دا خولی پی راماتی دے دومر پا مشکل پوخ کردے او دومر پا مینے تعالی راو مزا خیر دے کر لکسا کمی پا کیجو ما پی کنا کنا دا ما پای گنجائش بکی نیشتی شتی بکی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا بلکہ سبحان اللہ آقا خود دا طریقہ وا دا خو عیب عیب خو پرید آقا سرن بینو چیلی خوراک دا عیب چی کورتا با کل راگی کنا عیشہ رضی اللہ عنہ وی سہر منزن بعد با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جمعات کی ہو او اللہ دا اللہ ذکر بے کود اسکار بے وی کافی وقت بعد با کورتا راتو وی چی کل با کورتا راگی سم تیر کری سڑے ہو گئی شوی
سار مون سړیو کې دومره وخت جمعات کې تیر کې یا رسول الله کور کې اوسه نشته کله بسنو او زما وی سیم زه روجه ده زما سیم څه ده روجه ردي چې درون انسان څه ته ایدره کور کې سشتی یا سم تیار کړي یا رسول الله څه خو نشتی زه خیره زما سیم نن روجه ده ځکه چې نفلي روجې دپاره خو ته نیت سحر نه بعد هم نیت نیویش یا نیت جوړولی شي یا نیت کولی شي دا نه چې کور به په سر رواغس د پلانې لور او تا ته پته نه وي چې دې ټیم کې وږی یي او دې ټیم کې تږی یي او تاسو دیسې او ستا پلار دیسې او ستا مور دیسې او ستا خاندان دیسې د باتور زوی به په کور کې دنه لېږي یی ښځه به په شرمونه وشه نه نو ته حالاتو ته وګوره کور کې څه نشتي نو دې اوس څه جواب کوي یا ښځه بیماره ده یا ستړي ده نو الله دې به موږ کې له درون خوی پیدا کړي ښه کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو چې کله به د چا سوال وکړو داسې سوال چې دغه سوال به فایده نه وه یا داسې سوال کې به داسې قسم یو زد پروت و کله ناکله دا سوال داسې زدي غونته کړي لکه یو نیم سړی ته پوښتو کړي سړي ته پته ولګي چې دې د علم دپاره نه کوي هسې تنګول کوي او کله داسې سوال چې د هغې فایده نشتي نو بیا غلی کېنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جواب نه ورکو لکه ګوره ابو هريره رضی الله عنه وي او دا حدیث امام مسلم راوړی امام بخاري هم راوړی وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه کې دا وایي چې ای خلکو الله په تاسو باندې حج فرض کړی دی نو حج کوئ وي یو سړی پاسېدو اکل عام یا رسول الله هر کال به یې کوو نو اوس دې سوال ته څه ضرورت دی چې په تاسو باندې فرض کړی دی خو بس غلی کېنه که نه فرض دی مطلب دی چې په ژوند کې یو پیر څه دی فرض دی پاسېدو دا کس وي رسول الله اکل عام هر کال پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو بیوی کل عام ابی غلی بیوی کل عام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تیوی کما دتا نعموی نو بیا بدبانی واجب شی او ہر کال بہو کی ہر کال بتا حجو کی ما پریدی زیچی لیتا سا خبرو کم پایی کما پریدی پخانی چی اللہ کم تبا کری نو دا گوی اگر دیر بیزای سوالونا دا پیغمبرانونا دا گی دلہ سا گوی تبا شی او زیچی لیتا سوی ما نو دوم ریکوی سمرم چی موسی او چی رکم کار نمنه کما نو دا گی نمنه شی اوز دلتا دا خبر پورا وکنه چی اے خلکو اللہ پتا سبانی حج پرس کرده ده نو حج سکی او کئی بس پورا ده او سانتی هم دیگی ده چی حج پرس شوی ده مطلب ده چی عمر کیو پیر کول غواڑی کتا نو هر کال بے سوکو کی من دا کال کی روان یو پیر عمر کی روان یو پیر پرس ده باز بگیلا دیسی پکی دنیا مسلمانان دا دنیا نتری دیجا او یا غیو پیر امنا نکلی نو هر کال بچا کولے گرانا بنے نو ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سوال بانی غلیشو زجرن لہو علماء زجرن لہو یعنی زورنے ورکوالا نو چی کل بیام فائدے ونکڑا او اگر بیام غلی نشو پکار داو چی پیغمبر غلیشو نو تلی دی سوال نسا شا قلار شا خود دی قلار نشو نو بیائی پا خبر زورنے ورکڑا وی ورتا وی کزید تاویم چی آو نو بے کی کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیسی سوال بانی غلی کېدو کله به فایده سوال لکه سبحان الله دا ډېر ناشنا روایت دی او زه دا یقیني ویم چې تاسو به اکثر ملګري کېدی شي ویم ټول اول پیر اوري عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وی یو کس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی وی یا رسول الله ما سره خادم دی کور کې نوکر دی کم اعفو عن الخادم نو دی به زه څو پیرې ماف کوم خدا سے سوال دی خادم با سو پیری ماب کوما یعنی کہ غلطی تھی اوشن سمر مابی بوتا کوما فصمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غلیشو ولی غلیشو سوال ایک وقت نشو ولی ایک وقت نشو فائدہ من لینے دو سے سوال لی بيوي يا رسول الله كم اعفو عن الخادم سو بيري بو تبخانكوما پیغمبر صلى الله عليه وسلم كل يوم 70 مره او يا بيري بو تبخانكوما
دلت مراد قولي أويا نريج أويا جودي أويا مطلوب يعني كوجي سمرة كولي شي لكن كلا ثالي كان يسرد جراش يبلتو يه ويزر بيري ورطة دا خبرو كانو زر تي مرادي مطلب سري ديره وطوك أويا بيري مابكا مطلب داري چي سمرة مابكا ولي شي مابكا نو دا وسط سوال لجي سو بيري مابكو مابكا وا مؤمن چي سمرة مابكا ولي شي مابكا وا صحت خو شریعت کې نشتی چې دوه پیری غلطی وشي ماب کوي د ورځې په درې مې غربوا درې پیری ماب کوا په څلور مې د مری نه نیسا څلور پیری ماب کوو په پنځم کې رټه نه شریعت وایي چې څومره ماب کولای شي ماب کوي او سبحان الله کله چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه غوسه شو په هغه واقعه کې کومه واقعه کې چې د هغه په لور باندې بهتان لګېدلی او عایشه رضی الله عنها باندې او په یو خپل باندې به یې خرچه کوله او هغه په کوم شریک شی او خبرې پکې کړې وي نو وي زما دي په الله قسم وي په ده به زه خرچه نه کوم نو الله آیتونه نازل کړو وي بخښنه کوي ألا تحبون أن يغفر الله لكم ولي تاسو دا نخوة قوي چه الله تاسو بخنوك أبو بكر صديق رضي الله عنه بجراشو ويا الله ولي نخوة أو بيه دا خبر پزان لازم کرا چه دا مرگ پوري با دا دا خرچه پا ما بانده نو ما پی سمر ما پی بکے چه سمر کوي نیش خا یو بل سوال چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غوسه شی و ابو قتاده رضی الله عنه یو کس ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی و یا رسول الله کیف تصوم تاسو څنګه روژه نیسئ فغضب غوسه شو دا سوال مناسب نه دی که نه مناسب دی یو رد کله چې فسکت عنه غلی شو یعنی ستا د دې سره څنګه کار دی چې څه کار دی پیغمبر روژه څنګه خو ته داسې ووایه چې روژه څنګه نیوی کیږي عمر بن خطاب چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غوسه ولیده وایي موږ راضي یو چې الله زموږ رب دی اسلام زموږ دین دی محمد زموږ پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله الله پورې پناه نیسو د الله د غضب نه او د پیغمبر د غضب او دا خبره په مخه کوله په مخه کوله تر دې چې د پیغمبر غضب او غوسه ختمه شو بیا ورته عمر وی وی رسول الله دا کوم خلک چې ټوله زمانه روژه نیسي یعنی روزه نه روژه نیسي دې باره کې تاسو څه وایي لا صام ولا افطر ده نه روژه نیولې ده نه یې بوزه کړې ده معنی دا ده چې د دې سې روژه م ونه نیوه چې هغه اجر ورته ډېر میلاو شي او نه بوزه کړه ځکه چې دا کار د پیغمبرانو نه دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی نو ټوله زمانه روژه نیوه دا روا دي نه دي روا شره هر ورځ روژه نیسي دا نه دي روا بیا ورته وی اوس د عمر بن خطاب دا سوالونه مناسب دي که نه دي داسې نه وایي چې یا رسول الله تاسو څنګه روژه نیسئ بیا ورته وی یا رسول الله دا چې دو ورځې روژې نیسي او یو ورځ بوزه کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل یطیق ذلک احد ولې دا د چا طاقت شتې نو یا رسول الله چې یو ورځ روژې نیسي او یو ورځ بوزه کوي وایي ذاک صوم داود دا خو د داود علیه السلام روژه وه یو ورځ روژه یو ورځ بوزه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي په میاشت کې درې ورځې روژه نیسي او د رمضان د میاشتې روژه نیسي فهذا صيام الدهر كله نو دلګه تاسو چې ټول کال روزي ونی څنګه ټول کال شي مو بسم فوق یو پلس او په میاش کې درې نو شو شوي ډیر شمیا شو نو دا یو لس میاش چې ستاسو سیستم روان دي او دا طریقه ده به د رمضان میاش را لته ټول روزي ونی ټول کال دی روزي ونی او موږ څومره غافل وي دې اچر په میاش کې درې روزي موږ د الله لپاره نشي نو ښه او چې ډاکټر راته دا وایي چې پلانې شی به نه خوري نو ته ورته په دې خوله کې ورمنډه خو دی وایي ډاکټر ما باندې منع کړی دی اوس دې کې بدني فایده هم ده دیني فایده هم ده
دري روجيب ميشك او طول كال روجي ديشو او منتزان شاته كده. نو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سوال خوخ نشو بکارده او چه اگه سوال کرده او چه یا رسول اللہ سنگ روجی بنیسم سمر بنیسم. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا اگه دا حالات و مطابق اگلا جواب ورکده. خواه آخرنی خبر او بیان کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا اگه سبارکیم سوال بدی شو چه او کار بلا شوی نو چا بتا پوست کو. منگی او پیر دیو شیخ سرناسو دیو منگو استازو اللہ دیو بخی وفات شوی دیو حیت کبار العلماء کیو دی سعودی عرب وقت علماء چی کم کمیٹی دا او دارو لفتا کیمو. نو منگ درس کی ناسو نیو کس سوالو کوی شیخ سب کہ او سڑے دی مئی خیٹی تولی گی لیکن دریاب تولی دریاب کی کڑت مئی گی او دی مئی خیٹی تلار او دی منزر ٹیم شوی دی او دس بسا مسئلی. نو آلتا زمان دا ملکونو دا مولیان چی دی خصوصا دا مقلدین و علماء دوی دا قصر دیر بیانی کدیسی وشی کدیسی وشی کدیسی وشی کدیسی وشی کدیسی وشی او لاسا شیوی نو دا خو کدیسی وشی نا شیخ و تا دا زکتوی سکولی دا لیا مای خیرتا نا نوی شیخ سبا سوی دا علم زیاد تولی لپا ویچی کل سکولی دا بیو مانا تا پوسکی سم فائدہ من سوالو کہ جیدی منگ تم فائدہ دی کسا تم فائدہ نو لکہ پاس علماء ناشنا مسئلی لکلی کتاب کی دیری دی خواسی وقت برا نبیت اگش لکہ یو لکلی دی وی که دنیا طول دا سرو ضروشی نو تیمون بسنگ کے که دنیا طول دا سرو ضروشی نو تیمون با بسنگ او دیسی کی دیشی او چکلہ ہو شوی بیابو نسی چل که بورو بکر در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نو وقت چیو کار لا شو نیو تیتا پوسونا که نو سعید بن جبیر وی سعید بن جبیر رحمه اللہ دا تابعی دے دے وی چی پا ما پسی و کس راگے و مانے تا پوسو کو چی خز و خاون دے و دوی پا منس کی دے لعان مسئل را لے لعان سا یعنی دا خاون پا دے خز باندے یعنی لیدرے دے چی دا خز غلط کار کئی و گواهان و سرپی نشتر بیا اگر لعان دے اقسمون دی پینزه پیری دا خزی و پینزه پیری دا خاون او بیا بدوی دا میشه دا پار جوداش. نو ایمان چا تب اوسو که چی دا خزی خاون بسکی گی دا متلاعینه انچی دی ایو فرقو بینهما دا بجودا کولیش. نو ایمان تا پتنو چی سورتا ہوئیم خیلیم دا سعید بن جبیر گوڑی اگر حالیم دی خو ایمان تا پتنو چی سورتهم دا لازم نیتا سب دا هر مسئلی علم پا هر وخی. نویز العالم دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کورتا پا مکہ کی بہر ویوالا کولارو خادم ویماو تیچی عبداللہ بن عمر نتا پوسو کا اجازت تیواری دیر آگلے دی ویما تیویچی انہو قائلون اگر قیلو لکی دا مسبقین اگر خوب کی ہوئی دا گٹیم کیا اگر زمان خبر واری دا نوی دا دنی نیاوازو کو ابن جبیر دا جبیر زوئے کا ایماتی جاو جی ورازا ایماتی ایوی جی تی دا ٹیم نرازی دا ٹیم خوچی ترہ کل ایسا قیسا بھئی ایماتی جاو ویچی زورنن واتمنو آگا دی سادہ بادہ پرو تو آو دی سرمن یو بالخو آگیت ڈڑا لگاولی و ویماؤتی چی ابا عبد الرحمن ابو عبد الرحمن المتلاعنان ایو فرقو بینهما خزی و خاون ممس کی چی لعان دا مسئلہ رایشی و ثابت شی او دوی قسمون او گھر بیا با دینا با دا خزی و خاون جدا کی گی امیشہ دا پارا ویماؤتی ایو سبحان اللہ تعجیب اوکو خبر و تسر آیا دا شو وی نعم او دوی با جدا کی گی خو اولا نیک کس چی دا پیغمبر نی دکشان تپوس کرده و فلان ابن فلان دا پلانه و دا پلانی زوی دا پیغمبر نی تپوس کرده و یا رسول اللہ کچر تا من کی یو کس خفل خزوینی پا غلط کار بانی نو دی بس کئی زکر کدی خبر کئی نو خو دی رکت خبر دا او که غلی کی گی نو دا دین خو غلی کی دا نکی گی سبکی فسکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلیشو سوق بعد دا سڑے بیار آگئے
ويا رسول الله هغه ما چې تا نه څه تپوس کړی و هغه قیصه ما سره شوې ده. الله آیتونه نازل کړو سورة النور کې د لعان والذین یربون ازواجهم. دغه بیا ځان له مسلې ته موږ دغه مسله نه بیانو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اول پیر کې ولېږلی شو، یعنې دا شوی نه دی. بله ده چې د شر کار دې سره یاد دی، یعنې څومره الله دې به موږ ټولو پردې رواچوي. یعنی ویلو کوم سړی ته مشکل وي؟ سړی راشي خپله ښځه د پردي کس سره وي. نو اوس دا قیصه شوې نه ده، نو ته سړی تپوسونه کوي. کار سپک کار دی، دغه دی تیله تپوسونه مه کوه. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو. علماء وی لکه امام ابن رجب لیکلي دي، وی کره المسائل وعابها. دا خبره خوخه نه وه. ولا الله كارون تقول شي دقه سليمه اللي بخبلها دا مساله راهي. نبي راغي تبوسوكو بالله يتونا نازلكو بيغمبر صلى الله عليه وسلم بها مساله باندي بوكو. بدي باندي باكتفاوكو ان شاء الله روان بيان كباب باقي نور احوال بيانكو شي بيغمبر صلى الله عليه وسلم بكلا غلي كي ناستو. خلاصه داري شي غلي كي ناستو كي خير او خير دي شر بكي نشتي إلا دا چه دا دين دا خبري نغليشي دا حق دا ويلو نغليشي. نبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دتا چالا شیطان ويلي دا. كم شیطان؟ چالا شیطان. او نور چه زي مناسب ني، وخ مناسب ني، حالات مناسب ني، نو غلي كينا ستدرتون نو چت صفت تي اللذي من كي پیدا كي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.